چې الله تعالی کله د دې ټول مخلوق د پیدایش نه فارغ شو نو الله تعالی یو چیټي ولیکلا او هغه په عرش کې محفوظ کړلا د عرش د پاسه ولیک ان رحمتي غلبت غضبي زما رحمت زما په غضب باندې غالب دی فهو عنده فوق العرش هغه د الله سره محفوظ ده او د عرش د پاسه لیکل را الله تعالی سل رحمتونه پیدا کړی دي او د هغه سل رحمتونو نه یو رحمت دنیا ته را لېږلې دي چې انسانانو پیریانو حیواناتو مارغانو او حشراتو باندې دا تقسیم کړی دی دا یو رحمت دی کې د مور مینا د پلار مینا په انسانانو کې په جناتو کې د حیواناتو کې چې کوم پرتا ده هغه یو حصہ په دې ټول مخلوق تقسیم شوی تاسو خیالو کې د مور بچی سره څومره مینه د پلار د خپل اولاد سره څومره مینه وي او دغه شانتي انسانان سکه د حشرات تو ګورا درندگان د زهريلا د خپل بچو شفقت کوي وبونه بچ کوي اور نه بچ کوي ګرمۍ یخنۍ نه بچ کوي او دا نه نوی رحمت نه نوی اسی دا الله ځان سره ایثار کړی دی يرحم بها عباده يوم القيامه دا نه نوی اسی رحم او مهربانی دا بد قیامت پر ذکر کیږي او الله پاک به خپل بندگانو باندې فرمای حدیث شریف کې راغلی دی یو صحابي رضی الله عنه راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض کو د الله پیغمبر زه د خپل ګناهونو ډیر تنګم او د اغه د وجنه ما ته ډیره سخت ده او تکلیفونه را باندې راځي نبی پاک صلی الله علیه وسلم متو فرمایل ته د ورځې درې ځل وایا اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبي ورحمتك ارجى عندي من عملي اے الله مغفرتك اوسع من ذنوبي ستا بخشش او ستا بخنا زما د ګناهونو نه ډیره فراخه ده اوسع من ذنوبي ډیره فراخه ده زما د ګناهونو نه ورحمتك او ستا مهرباني او رحمت ارجع عندي من عملي ډیر امید افزا ده پنځ زما د عمل نه زما ستا بس عملی د انسان بس نیکی وی د الله رحمت ډیر وسیع ده او رحمتک او رحمت ستا ارجا ډیر د امید لایق ده عندي پنځ زما من عملی زما د عمل نه د دې جملې ته ډیر خیال ساتل پکار دي چې د الله رحمت دا ډیر وسیع دی الحمدلله حدیث شریف کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ان ربکم تبارک وتعالى رحیم استاذ رب ډیر مهربان دی من هم بحسنه فلم يعملها چا چې یو نیکی اراده وکړو بیا هم نکی بیا هم الله تعالی د په دې باندې یو نیکی ورکړي یو اراده وکړي د نیک کار د خیر د کار چې زبدا کار کوم او بیا ونکي الله تعالی بیا هم په دې یو اراده دته فقط اراده چې عمل اعلان نه کړي نیکی ور کوي او کوي کړل دا نیکی کتبت له 10 حسنات الى 700 ضعف ولیکل چې دې سړي د پاره کم از کم لس نیکه یو په لس تر وسو چندو پوری چې څومره اخلاصي څومره اتباع سنت وی څومره خشیت وی او کار کې توجه وی دومره اجر او ثواب زیاتیږي ومن هم بسیئه فلم يعملها چا چې یو ګناه را دا وکړه بیا د الله نو یې دوی نه کړه ګناه پرې خو کتبت له حسنه لیکل کېږي دې سړي د پاره یو نیکی کچرته دا نیکی دی وکي او کو نیکی خو ګناه د پاره چې کله اراده وکي او وی نکړه نو د دې نکولو اومدته الله یو نیکی ورکي او کدا ګناه وکي دی او دا ګناه فقط یو ګناه ولیکل شي او چې کلم دې توبه وستل غواړي
او په صدق سره دین توبه وباسي الله تعالی ورته معاف کوي الله رب العالمین فرمای څوک چې ایمان وروړي او نیک عمل وکي الله دومره مهربان دی دومره رحیم کریم ذات ته چې د هغه د ګناهونه په نیکو بدل کی مولانا محمد اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکلی دي چې د الله تعالی رحمت وګوره بعض مفسرین وایي چې دا ګناه معاف شي ان نیکی په عملنامه کې پاتې شي وی دا بدلیدل دي د بدای په نیکای باندې لیکن حضرت تانوی رحمت الله علیه لیکي چې نه الله کله د بندن په صدق سره توبه باندې دومره راضي شي چې دا هغه په ګناهونو باندې د معافی قلم راکاږي اسمره تعداد کې چې ګناهونه کړی دي دومره وته نیکی ولیکي گزارش تا کومه چې د الله رحم ډیر دی الحمدلله هغه موږ تاسو د پاره دی ټول بندګانو د پاره دی بندګان د شمار دي او د الله د رحمت شمار شته مخلوق د شمار دی کائنات اندازه لري د الله رحمت اندازه لري الحمدلله الله پاک دې خپل رحم موږ ته همیشه متوجه لري